من سره زمونږ د کمیټې صدر صدر بوت وای دا گیم درا غون کړی دی زګورم پرونم کاته بل زم کاته په گراوند کې ولاړ تماشا نه مرسته کوي نو لمین علامه موجود دی به بدرې خبرې می سرکې لاله تاسو ولای نه مبارک بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک کې استاد سړي شکریا ادا کوم چې تاسو دا ارزې لره تک کوي دغه کوي زمونږ دا تماشې دنیا لخې استاد سړي رحمه ربانی میچونه خوړل مزدار وشول چې سمنه مشل زما خوښدار چې امن سره وشي مزداری وشي ګټل بيدا دا د می تړلې خبرې دي خو چې امن سره مقابله وشي شکر دې تر اوسه پورې ډیر په امن سره مقابله وشي ډیر مزدار وشي تل تک زمونږ د کمیټې زمونږ دغه مش احتشام ایشب خان یا سونه زو زیار ډاکټر دا سمنه چې نمونه کال بیا ډیر زیات شکر دې غي مار یو سړي ځان رسول دې او همنده تړلا او خې اخلاص سره منډه تړلا کړی دا او گیمونه ډیر خسته او شول ډیر مزدار نرم ډیر خوله گیم شو ډیر مزدار گیم شو او د دواړو طرف نه ډیر مزدار ځکه چې اس کې سم څه دغه بګران غي شکر دې بدغه باندې او خوله گیم شو ثوابي او ګټل او اغه يم دا سوچ مطلب دا چې بس 19 20 فرق وو ډیر خوله گیم وو لکه گیم نه ډیر مزدار گیم وو او مزیداریم دای چې خوله بخوله گیم رواني یو طرفه می چې مزه نه کوي او بس شکر دې چې دا خیر خیر سری او کارو شي ډیر مهرباني تاسو ډیر مهرباني نور دې له ډیر سیوا خبره مکو ډیر مهرباني الله قدر وکړي